اے د خپل وخت ما د پرسته بت پرسته بندا د سرمایه د سور حرم بربند مسته بندا د عقیدی پړی دی اوشلی دل کعبه پریوتا ستا د غلاف نه یو دیر شمسی پاره پریوتا ډیر مننه ستا په مذهب توری نسکوری دی خطره کې پروت دی زلمه پشنه شوند توکل دی وسوسه کې پروت دی خدای دی بوډا شو احکامات زړه کې لار نه کوي پینزم کتاب دی ګونګې شوی دی اظهار نه کوي د سرمایه خدای دی پاگل شو جاړي سر ټکوي مغرور قانون دی د غلام د سالی ور ټکوي پسور جنت کې دی ماتم دی ځان نه ځان هیر دی د هوسناکو فرښتو نه د خپل شان هیر دی او پنګ بې زوره شوې قارون ته قانون لاس واچول ستا د کمزوري پیغمبر نه خپل کردار خطا دی ذره واپس د دغرونو حوصلې کې ناستی ویختی سپین شول ستا د کلی د خدای وار خطا دی په لوی دربار کې د عظیم فیصلې وړې شوې ستا د بچو پر وردګار کې حوصلې زړې شوې چې دا د ځمکې پیغمبران دا نازل شوي دا د لندن نه او دا د یو ځای نه بل ځای نه نازل شوي پیغمبران دې خلکو وار خطا شو هغه یوې ذرې ته چې څوک ورته کورونا وایي څوک ورته څه وایي نو زه ما دا ما په هغه تناظر لیکلی دی نو په هغه تناظر دی ورته خلک وګوري وضاحت مې ځکه وکړو چې دا خلک ګوري نه خو بس بیا فتوی راته وړي زمون ګران رور اشفاق چونکی هغه راغلی دی مردان نه او نن زمون خوا ته راغلی دی نو هغه ته مرکلی ویم او اشفاق بھائی زه خو یم ټایم نه ضایع کوم دا خلک خبرې نه خوښوي ډېرې زیاتې نو بس کلام نه به شروع کړم وای د بندګۍ نه مې تندی وساتل د بندګۍ نه مې تندی وساتل مونږ په توکانو خپل بچی وساتل چې په اوګو به بازان کېناستل وطن کې هغه خلکو سپي وساتل د پلار پټکې مې درته شال کو لیلا مونږ روایت د کور ژوندۍ وساتل خلکو جانان پسې جانان بدل کو مونږ خانانو ته پټي وساتل ډېره مننه جی او تاسو ګلونو سره لوبې وکړي ما په لستوڼو کې ازغي وساتل پاس ته په زلفې خاماران دې رکل په کوم هنر دې اننګي وساتل او خلکو خوبونه په سنگلو کول مونږ په سنگلو کې بنګړي وساتل هوش می په مست پیالو سپارلو په لیونو می لیونی وساتل ډېره مننه جی او چې ورې دی به د هر ګل په وجود په داسې وخت مې سپرلی وساتل او سخو به وي که نه پتا کې آشنا منظر د ځان سره سړی وساتل ډېره مننه جی ډېره مننه دا ما په هغه تناظر کې لیکلی دی چې کله یوې ذرې یوې ذرې د دې وخت خدایان د دې ځمکې د واړه خدایان بالکل بې واره بې خطا کړل او په چل نه پوهېدل لار ته خطا شوه د سرمایه د خدایانو نه لار خطا شوه او د سرمایه بوتان ځمکې ته راپریوتل دا ما په هغه تناظر لیکلی دی چې دا د ځمکې پیغمبران دا نازل شوي دا د لندن نه او دا د یو ځای نه بل ځای نه نازل شوي پیغمبران دې خلکو وار خطا شوه هغه یوې ذرې ته چې څوک ورته کورونا وایي څوک ورته څه وایي نو زه ما دا ما په هغه تناظر لیکلی دی نو په هغه تناظر دی ورته خلک وګوري وضاحت مې ځکه وکړو چې دا خلک ګوري نه خو بس بیا فتوی راته وړي نو دا لږ دی په دې باندې سوچو کې وایي اے د خپل وخت ما د پرسته بت پرسته بندا اے د خپل وخت ما د پرسته بت پرسته بندا د سرمایه د سور حرم بربند مسته بندا د عقیدی پړی دی اوشلی دل کعبه پریوتا ستا د غلاف نه یو دیر شمسی پاره پریوتا ډېره مننه ستا په مذهب تورې نسکوري دی خطره کې پروت دی زلمه پشنه شونډه توکل دی وسوسه کې پروت دی خدای دی بوډا شو احکامات زړه کې لار نه کوي پینزم کتاب دی ګونګې شوی دی اظهار نه کوي د سرمایه خدای دی پاگل شو جاړي سر ټکوي مغرور قانون دی د غلام د سالی ور ټکوي پسور جنت کې دی ماتم دی ځان نه ځان هیر دی د هوسناکو فرښتو نه د خپل شان هیر دی او پنګ بې زوره شوې قارون ته قانون لاس واچول ستا د کمزوري پیغمبر نه خپل کردار خطا دی ذره واپس د دغرونو حوصلې کې ناستی ویختی سپین شول ستا د کلی د خدای وار خطا دی په لوی دربار کې د عظیم فیصلې وړې شوې ستا د بچو پر وردګار کې حوصلې زړې شوې
د سرمایې په مدینه کې د زلزلې تیریږي، د عقیدې په سپین حرم د حادثې تیریږي. خدای د زیار شوی د په مخې کرخې ځي او راځي، د خپل نظام د چلولو هیڅ هنر نه ورځي. د جادوګر نظام خالق ته دواړه لاسو تړل، چې بندګي ځان کې پیدا کې هیڅ منتر نه ورځي. ورشه لاس ورکه ګنی خدای کې د څه پاتې نه دي، جامې د لاسو نه پریوځي، شرابي مړ نه شي. یو سو ډالر یې د سر نه صدقه وباسه، دا نیم چې مر دی نیم ژوندی دی دا بیخي مړ نه شي. اوس هم سلاډ راغلي نه دي که توبه وباسي، ما به بنده نه ګڼي سر د پاسه سر به مني. دا خپل کافر خدای دې خبر که پیمانه وینو، د جلالي اسمان د بل جلال هنر به مني. ستا د نظام د پاسه بره بل اختیار هم شته، چې کائنات چلوي داسې یو دربار هم شته. ستا د غټ سر د پاسه سر هم شته، سردار هم شته، چې زور او زر نه مني بل پروردګار هم شته. ګنستا لاش په دغه د کنی ستا لاش په ستا د دغه سور جنت کوسو کې، ستا په سړه روټۍ لوی شوي سو بندیان راکاږي. ګنی ستا لاش په ستا د جوړې سرمایې په غره کې، د جلالي خدای اوږي تږي سو کارغان راکاږي. تاسو به څه کوئ که ستاسو د خدای زور وبشي؟ د یو دیرشمې سپارې نه مې الفاظ ووځي، تاسو به بیا چاته ځئ؟ بیا به سوال د چا نه کوئ که ستا د خدای د خولې نه یا خدایا آواز ووځي؟ او تاسو به چرته بیا د خپل مذهب مکه جوړوئ؟ تاسو به بیا څه کوئ؟ چا نه به کعبه جوړوئ؟ د سرمایې په کوم بګوان به عقیده جوړوئ؟ دغه مو وخت که د خدای سره رشته جوړوئ. دا په پردي بادونو مستیان کمزوري خدایان، اوس خو معلومه شوه چې مرګ نه مو ساتلی نه شي. دا شرابي خدایان، بربند او لغړ شوي خدایان په خپله پټ نه دي، نو تاسو پټولی نه شي. د سرمایې د زنکدن نګیر چاپیره خلکو، د تکبر د سر اسمان مې پریوتو والا دی. کفن تیار ساتئ، لحد په جهنم کې جوړ کئ. بت مسلمان شو، کافر خدای د ماتېدو والا دی. یوې زرې ته مصنوعي قدرت په ځای مړ شي، کېدای شي نن مو د ششو اسمان کې خدای مړ شي. ډېره مننه جی، ډېره مننه. یو جهان مننه مینه والو. السلام علیکم. السلام علیکم. بالکل بالکل جی، چې ځان ته سپر پاور یې نن هغه د خدای مخې ته هغه بالکل بے بس وو. او چې ځان ته سپر پاور وي، لکه مثلا امریکا به زیاده کوم، تر ننه پورې هغه کاروبار نشي کولی، تر ننه پورې هغه فلاپ تی په دې شي، تر ننه پورې د هغې تول پیدا نه شو. نو دا د الله پاک لوی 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 شان نه دی؟ هغه ورته خپل جلال ونه خېلو. بالکل راشي، راشي بالکل. آو ډېره مننه، ډېره مهرباني. یو جهان مننه. ګودر ته ځي خو د نواب د لور په چال روزي، ګودر ته ځي خو د نواب د لور په چال روزي، او لکه دا وچ د خدایي کوي د جال روزي. داتی شونډې دې سرې کړې دي پټک مازیګر، داتی شونډې دې سرې کړې دي پټک مازیګر، او ما ګني ویل چې د خامار د خولې نه لال روزي. او د جمعات لاره ورته مونږ نیسي، یقین مې نشي. د جمعات لاره ورته مونږ نیسي، یقین مې نشي. د کلیسا نه به د دې دور بلال روزي، او د هغه کام زلمی به جنگ ته ځي د چا په دوا، د کوم اولس پیغلې چې کور نه په مسکال روزي. وای د هغه کام زلمی به جنگ ته ځي د چا په دوا، د کوم اولس پیغلې چې کور نه په مسکال روزي. زما د مرګ نه پس په دغه الزام لګي پتا، زما د مرګ نه پس په دغه الزام لګي پتا، د زور صندوق نه به مستا د لاس رومال روزي. ډیره مننه. او پیرا په دې تعویز مې کار نه کیږي بلو لیکا، پیره په دې تعویز مې کار نه کیږي بلو لیکا. زمونږ په چم کې جادوګر د بنگال روزي، او زمونږ ورس په ورس تنګیږي د نستای کورونا، د زورولو خلکو لارې ته دیوال روزي. ډیره مننه. او ډالر بدنام دی چې ډالر او قتل عام کړی دی، ډالر بدنام دی چې ډالر او قتل عام کړی دی. اوس چې تفتیش کیږي نو شاته یې ریال روزي، او دغه چې چغې وهي دې خلکو نه هیڅ نه کیږي. دغه چې غلی ناست دکې به کمال روزي. دغه چې چغې وهي دې خلکو نه هیڅ نه کیږي. دغه چې غلی ناست دکې به کمال روزي. او کاڼه پکې دی د منظر د مرګ ته پوس مه کوئ. ما ته معلومه ده چې ټول به کلیوال روزي. ډېره مهرباني، چې ډېره مننه.